نثار احمد، نعمان، شاهزمان، حیات الله، حسن گل، ابراهیم، اویس، منتظر، حاتم حاجی صاحب، شعبان، عارف، زبیر، جلال، خان زمان، طارق ولد معرفت شاه، واجد علي ولد نیاز علي او میر افضل. دا مرګري به ټول راپاسي او دلته به زمونږ صوبایي مشر به تاسو ته ټوپې په سروي. یو مال یو تشکیل راکې سیف الله، زه اوس احتشام ته خواست کوم